بل خو د ټوکیو د کانفرنس په حقله د افغانستان د ځوانو مشرانو د نووخ په نامه یو ناپیلی او غیر سیاسي دلې یو لړ وړاندیزونه لري او د ټوکیو کانفرنس د افغان حکومت د پاره یو ښه فرصت تر سووخې چې په افغانستان کې د بدلون په لسیزکه دوی د تچمتودي چې مسولیتونه په غاړه واخلي او د نړیوال ټول نن د فارهم ښه فرصتې چې د افغان ولسمره د یوګد مهاله ژمنې لاله لري په دې واد کې خپل شتون ته دوام ورکړي د دې تر څنګ ټاکل شوې چې په همدی اونې کې نګدی د اویاه ودونو استاذي په ټوکیو کې راټول شي او د افانستان سره د نړیوالې ټولنې د اقتصادي مرستو په دوام خبري وکړي دا چې د دې کانفرنس خبره د افانستان او امریکا توقو تسوي او د وزارتوار لس په پای کې افانستان څخه د بهرنۍ ځواکونو له وته لو روس د حالت په اړه د کارپوهانو نظرسدي یو رپورت لرو چې از مو کومکارې جیلا ناصري برابر کړی او زمو کومکار ویتاس توراندی د ټوکیو پورون دا کید خبرو اصلي اجنډا د افغانستان سره د امریکا او نړیوال ټولنې او د محاله جمالي او په دې هیات کې د بنسټیزو پروژو د مخکې بیولو لپاره د نړیوالې ټولنې مرسته دي کارپوهان په دې باور دي چې دا کانفرنس په د افغانستان د راتلونکو لپاره ډیر مهم وي د بروكنګز دی انسټیټیوټ کارپو مایکل او هانلون چې په دې وروستیو کې په افغانستان ته دلته او د حامد کرزی وروسته ژوند په نامي یو ريپورت برابر کړې وای افغانستان د راتلونکو دوو کلونو ترپايا بنسټیزو اصلاحاتو ته اړتیا لري چې اساسي بحث د سیاسي وق انتقال دی هغه وای په دې کې شک نشته چې امریکا د 2014 سم وروسته د افغانستان مالی انکشافي او پوازې ملاتړ ته تیار ده خو د دې کارپلي کېدل د افغانستان د حکومت او حغه د مشانو پر چaland پوری اړل لري موږ خو هیته د وټس قوی پیغام استولته اړتیا لري موږ اډیو چې افغانانو ته ورپیاټ کړو چې دام راستي مشروطي دي او تاسې وللس باید یو په فساد لړلي جګړه مار دی وللس مشر پتوګه و نه ټاکي د حاجی کارګاندویچه څنګه کې دی شي موږ د نړیوالو 200 میلیارډ ډالر یو داس رژیم ته وارکلچې په استال د کرزیل او سنري رژيم څه هم خرابوي کسام چې د ټوکیو کانفرنس د نورو نړیوالو کانفرنسونو او د شیکاګو د کانفرنس بلګده خو د بهرنۍ او چرپور وزارت کې د امریکا د یو اس ایډ د مرستو د سانګي مدیر الکسټیر وای د ټوکیو د کانفرنس حل په سلو ورو موزوګانو کې خلاصې کیدیش یو د امیکا او نوروم لرستوم د هیوا دونو د مرستو او د محاله تعهدونه دویم د بارې اړې او کاری اولیتونو په نخښ کول دریم د اقتصادي او خصوصي سکتور واده او د انساني غنا پر مخه نی او د افغانستان په حکومت کې لازم اصلاحات او څلورم د افغانستان د انکشافي پروګرامونو ارزونه هغه وايي افغانستان باید خپل پوښاني سرنويش بیا تکرار نکړي د دې اړتیا ده چې له هغه څه څخه چې افغانستان په مالیم راستو ولاړ اقتصادي حالت سره وروږي او په خپل پخو ولاړ افغانستان باندې بدل شي یاوہ سیمهیس په یو استونته ارتیا ده افغانستان او سیمهې دینړې ډېر کم غیر متحد ایوادونه دي او بلخره موګ یو بریالی سیاسي بدلون تر دیاله ورو اساسې خبره ده چې په 10000 دولارو چې دی واکس 16 بدلون چې باید په 2014م کال کې امن ست شي د افغانستان لپاره بللمنه تاریخي پړاو وي نه یوازې په دې وخت کې بلکې د ټول تاریخ لپاره بل خو په افغانستان کې د امریکا په خوانی سفیر رونالد نیومن وايي لا افغانستان څخه د امریکا یو وکنو وطلبا د غه هوا د دوه چنده اقتصادي ستونزو سره مخامخ کړي زکه د دې هوازياته برخه د امریکایي قواو د پوزي له غښتونو برخه منکيږي خو وايي چې نور ستونزې هم شته په افغانستان کې زموږ اومدا چالانج زموږ په آن د دې چې په بشپړه توګه تصمیم ونیول شي چې لکر لگا د غه هوا د ناکامه نشي زاګه د ټول سیاسي او اقتصادي څرخ بدلوې لذي سره سره چې ټول د ټوکیو کانفرنس سټرګې په لار دي یو لړ انتقادونه هم شته د بشري حقوقو د سر سازمان په یوې لامل کې ویل دي چې مرستندوی هیوادونه باید د همذکرځي لو حکومت څخه وغوړي چې په قضایی سیستم کې د اداري فساد ختمولو په وړاندې جدي ګامونه پورته کړي او دوی د خوځو په وړاندې د تاوترخوالی پایهم واري د مدني ټولنې یو شمېر غړي هم د 2014 سم کال وروسته پر انکشافي پروژو باندې د سارنې او آموزشې رول لرلو غوښتن کړي او د ټوکیو د کانفرنس لپاره یو لړ زنګري ولندې زنا لري عارف اسمنزوې اشنا تلویزیون واشنګټن